السلام علیکم ویورز دلته نن موږ راغلی یو د اباسین کنارې سایډ ته دلته چکر باندې را سره دی وخت کې موجود دی لال محمد کوم چې د مانسرې نه راغلی هغو سره به خبرې ترې کوو چې هغه د دې ښایست او د دې ځای پاک رسېدل غواړي جی مشره ستاسو یو جهان مننه کوو چې تاسو دلته راغللی تاسو خو چونکې مانسرې سره تعلق لرئ هلته هم ډېر ښکلې ښکلې سیاحتي مقامات دي لکه کاغان ناران خو نن تاسو دلته راغللی اباسین کنارې ته نو دلته ستاسو څه فیلنګ دی هغه را سره شیر کړئ اول خو جی شیرازي صاحب موږ ستاسو ډېره مننه کوو چې تاسو موږ له موقع راکړه د خبرو اترو او بل موږ د عجب خان رو ډېره مننه کوو چې هغه موږ سپیشل انویټیشن باندې دلته راغوښتو د خپل علاقې موږ ته خو لا دا ډېره ښکلې علاقه ده موږ چونکې دې نه مخکې هم واقف لیکن داسې خو موږ دومره داسې په ډیټیل سره دلته راغلي یو دا بالکل ډېره ښکلې علاقه ده او موږ ستاسو یو ځله بیا ډېره مننه کوو او د عجب خان او د نورو ملګرو شیرازي صاحب او دا چې څومره دي دوی چې څومره موږ له مېلمستیا راکړه دومره درونه هرکلی موږ ته وایي موږ د ټولو مننه کوو جی دلته چې تاسو راغلی نو څه فیلنګ دی یخ دله کېږي کنه د اوبو کې ناست فیلنګ خو ډېر ښه دی ولې چې زموږ علاقو کې خو اکثر دا ګرمي یو شی او بل شی نو دلته خو واقعي چې دا ډېرې ښکلې اوبه دي ډېرې ښکلې نظارې دي غرونه او شینکې هر څه ډېر ښکلې دي نو موږ خو ډېر زیات خوشحاله یو دلته لیکن چونکې لږ ډېر مسایل خو دي هغه خو په هرې علاقه کې پاکستان ګورنمنټ هم لګیا دی موجوده چې بای دی ټوریزم له موږ لغونتې دغه ورکو توجه ورکو لیکن روډونه چې دي هغه اوس هم ښه نه دي دلته سپاٹ مارٹ نشته سیزنه میزونه نشته دا حکومت له جوړول پکار دي صوبائی لا یا چې کوم د فیډرل ګورنمنټ کوششونه کوي دا ډېره ښکلې علاقه ده ډېره ښه به شي او دې علاقې ته به ریونی هم ملاویږي او دلته به خلکو ته روزګار هم په دې ملاو شي نو ډېره ښکلې علاقه ده تاسو چې کوم بار سعودي کې ډېر وخت تیر کړلی بار به څه فیلنګ و چې کله به دا دې علاقې دا نظارې به کتلې په فیلنګ خدا و چې هغه پښتو کې وایي چې هر چا ته خپل وطن کشمیر دی نو موږ خو به چې دا ستاسو ویډیوګانې دا نظارې به کتلې او دا ښکلې ښکلې غرونه دا شینکي نو ډېر زیات به خوشحالېدلو او نن د الله ډېر لوی کرم دی فضل دی چې موږ رالو خپل علاقه ولیدله او خپه په بې د یر یو دغې نه پکې ګرځو نو دا موږ یو فخر ګڼو چې یاره زموږ علاقې هم دومره ښکلې دي لیکن دا ده چې نه چا دا دنیا ته وخولې او نه څوک خی تاسو چې کوم کاوش کوئ کوم کوشش کوئ د دې موږ ډېره زیاته مننه کوو تاسو یې اپریشیټ کوو جی چرته خیری خو راته هلته نه دي کړی زره مرګري داسې وي چې هغه بیا وایي چې تاسو موږ ته وطن یاد کو خیری خو درته نه دي کړی لیکن نسی ګوره زوري دلی ډېر یو خیری نه دي کړی خیری موږ چاته هم نه کوو او موږ ډېر شریف خلک یو او الله دې تاسو دا کاوش او تاسو چې کوم دا د غره اوچت کړي دا بیړه الله دې دا سر ته ورسي او الله دې تاسو له نورم توفیق را لاست کې چې کوم ټورست تاسو دا ویو بي په سکرین باندې ګوري هغه ته بس پیغام ورکوي هغه ته خو موږ دا پیغام دی چې به دې خپل علاقو ته راشه دا تاسو خپل علاقې دي صرف په فیسبوک باندې او په ټوئیټر باندې او په دې باندې کتن تاسو راشه دا وګوره دا سمره خپل علاقې دي د دې سمره خپل نظارې دي د دې غرونه وګوره د دې بوټي وګوره د دې سندونه وګوره نو موږ خپل ډیر خوشاله شو هغه ته هم دا دعوت ورکو چې به راشه کس لیک ډیر تاسو انویسټمنټ کولای شي هغه پکې وکړي دا جوړ کړي دا خپل وطن جوړ کړي نو موږ به بیا بار مسافر هم نه یو ګرځو به هم نه خپل وطن کې به موږ ته روزګار ملو شي ډیره مننه جی مشره ډیره مننه مهرباني